صحیح شو زده سی دی زمان برزیلا که چه دیر وقت خاموش پاتی شو خو آغا خاموشی خوان نکی زکا چی دلتا زمان چه کما مرگستیا دا او کم زمان گا نظریاتی ورکرز دی دا پی ٹی آئی نو آغا دیر زیاد مایوس دی پر برزیلا که او مختلف قسم رابطه زما سر کی گی سو کوئی پارٹی پریدو سو کوئی سکو سو کوئی سکو نو آغا بابت که نن زناسی منن زمان گا چه کمی گلی دی نو آخو واقعی چې هغه د زمونږ د ضلع چې کوم ارباب اختیار دی زمونږ ایم این ای صاحب ته اختیار میلاو شوی دی نو دا هغه نه دي او هغه دا دی چې کوم د پنډ یوټیلایزیشن دی په هغې کې زمونږ ملګري نه څه تپوس نه کیږي کوم چې زمونږ زاړه ورکران دي کوم چې د عمران خان سپایان دي او چا چې د دې پارټۍ دپاره خپله وینه او مطلب دا دی چې خپل مال جان چې کوم دی نو هغه لګولی دی هغه خلک نن اګنور دي هغه په څه کې نه حسابېږي او هغه خلک نن رامخکې دي کم چې ما پیاز دي د دې ضلع څوک د ټیکې دپاره لګیا دي زیات تر نیبزده او د ایف آی ای او د اینټی کرپشن کیسونه چې پچا دي نو هغه خلک چې کم دی نو هغه نن مخکې دي او د سمپات دپاره چې کم دی نو هغه پارټۍ ته راځي مخکې به چې کله په 2015-14 کې چې کله زه پارټۍ ته راتلمه نو پوره یو سکریننګ به کېدو د هر یو کس چې هغه به پارټۍ ته راتلو باقاعده د یونین کونسل د ویلیج کونسل نه او د ضلع نه د تحصیل نه به اپرول اخیستی کېدو چې بای دا سړی کرپټ خو نه دی دې سړي کې څه خامي خو نشته چې دا د پارټۍ او یا د خان صاحب بیژن ته نقصان خو نه رسوي اوس خو داسې خلک را روان دي چې زه اریان یمه چې هغه د نورو پارټو نه ریجکټ شوی دي د نورو پارټو نه دا ریجکټ شوي خلک دی او هغه راځي نن د ایم این ای صاحب په یو څنګ کې او په بل څنګ کې ولاړ وي نو زه دا وایم دا اعلی حکامونه د سی ایم صاحب نه زمونږ چې کوم صدر صاحب دی د ضلع او د ریجن چې کوم صدران دي زمونږه زه د دیو نه دا مطالبه کوم چې بایي په دیر بالا کې د پارټي ختمېدو طرف ته روانه ده د اوسه پورې چې موږ په حکومت کې راغلي نو زمونږ یو نه کنونشن نه یو کارنر میټینګ نه څوک راغوښتی شوي د اوسه پورې او د دې وجې نه چې یو خورد برد روان دی په دې ضلع کې نو سبا به دا ښکاره کیږي د دې وجې نه دیو چې کوم دی نو خاموشي اختیار کړ دا ورکران چې کوم دی نو څوک پسخ ولی څوک پسخ ولی خو چې کوم نظریاتي ورکران دي نو هغه تاسو وینئ چې هغه هر ټایم خفه دي مایوسه دي نو د دغې بابت کې نن موږ دا پریس کانفرنس وکړو جمیل بای او د دې ملګرو په وساطت سره د دې میډیا په وساطت سره زه دا وایم خپل اعلی حکامو ته چې په دیر بالا کې دي پارټي بچاو شي که دا نه وي نو دا ورکران چې کوم دي دا چا چې علي زلي کړل دي چا چې منډې چا چې تندې تېرې کړل دي چا چې لوږې او سختې دي د پارټۍ دپاره تېرې کړل دي هغه اګنور دي نو زه دا وایم چې دغه کسان دې کینولی شي د پارټۍ اعلی قیادت تېرا شي او کم پنس یوټیلایز شوی دي زمونږ سی ایم صاحب چې کله راغلی او دیر بالا ته نو هغه د یو پیکیج اعلان کړی او زه د هغه مشکور یم خو دا هغه پیکیج موږ ته هېڅ پته ونه لګېده چې هغه څنګه یوټیلایز شو چا ته میلاو شو بیا زمونږ ایم این ای صاحب چې کوم پنس راوړي د مرکز نه نو زه په افسوس سره دا وایم چې یو داسې محکمه پاک پی ډبلیو ډی چې هغه د وخت نه یو کرپټ محکمه ده زیاتې پیسې زمونږ ایم این ای صاحب هغې طرف ته ورکوي چې دا هغو دلته د سره دفتر نشته په بټخیله کې یو دفتر دی په اسلام آباد کې دفتر دی په پېښور کې دفتر دی هغه خلک سایډ ته د هغو انجینران راځي هم نه او پنډ چې کوم دی نو په هوا په هوا باندې وځي دا هغې هم زه د مطالبه کوم مخکې ما مطالبه کړ وه په هغې باندې د اوسه پورې څه غور ونه شو باقي دلته په ضلع کې نور داسې ډیپارټمنټس دي چې په هغې کې مخکې ما د ویلیج کونسل خبره کړې وه چې د ویلیج کونسل کم د ناظمینو نه پیسې پاتې شوې په ویلیج کونسلو کې د هغې هغه یوټیلایز شوی دي په هوا باندې وتې دي په ګراوند د هغې سره ریکارډ نشته د هغې څه وجود نشته او په کتاب کې د هغه سره په فایل باندې ریکارډ دی د هغې د تحقیقاتو ما خبره کړې وه نو د هغې هم د اوسه پورې څه تحقیقات ونه کړی شو باقي په دې ضلع کې نن یو نوی ایشو ده زمونږه چې د زکات په مد کې وایي چې خورد برد شوی دی نو زمونږ دغه مطالبه ده د اعلی حکامو نه چې دې باره کې دی هم دیو مطلب دا دی چې ښه شفاف تحقیقات وکړی شي او چې کم څوک غل دی نو هغه دې ښکاره کړی شي مونږ د غل ملګري نه یو مونږ چې کم دی نو د پاکستان تحریک انصاف د خان صاحب سپایان یو او د هغه په ویژن باندې د پارټۍ ته راغلو چې دا ملک ټیک کوو دا علاقه ټیک کوو په دې ملک کې چې کم ناسور دی د کرپشن د هغه خلاف مونږ راوتی یو او نن زما په پارټۍ کې زما اعلی حکام چې کم دي زمونږ ارباب اختیار چې دي هغه کرپشن باندې بالکل سترګې پټې کړل دي او کڅوک ورته وای نو دغه خلاف بیا سم مسلې جوړه یا غوتا مختلف هغه بیا ځي مخ کې هغه چې کم دین او دغه بلیک میلینګ کوي دغه باره کې چې بای دادا سیدی دادا سیدی دادا سیدی نو زه دا وایم چې زمونږ سی ایم صاحب دی په دې کې
مکمل چې کوم د تحقیقاتو کې زمونږ د دې ضلع چې څونه دلته پنځ راغل دي هغو څونه ورکړل دي د وفاق نه څونه میلاو شو دي. باقي زه به دا ووایم د ایم این ای صاحب نه خو ګیلې ډېرې دي، خو زه به دا ووایم چې اوس ریسنټ کوم پنډ د 15 کروڑ روپۍ تحصیلي واړې ته ورکړل دي. په دې کې زمونږ یو ممبر، زمونږ یو سابقه ناظم، زمونږ یو سابقه ممبر نه دی تپوسلی شوی، نه زمونږ عهدهدار سابقه، نه وسنی عهدهدار دا دغه شو دي تپوسلی شو دي، خو په خپلې مرضۍ ورکړل دي. او داسې خلکو ته کارونه کېږي چې هغه په الیکشن کې زمونږ مخالفت کړی دی، زمونږ د پارټۍ سره د هغو تعلق نه دی، هم هغه خلکو ته کارونه کېږي. نو زه دا پر زور مطالبه کوم. او بل صافواګانې گردش کوي چې د پارټۍ نه روان دی، نو د پارټۍ نه که زه تللی ډېر وختي به تللی، ځکه چې په پارټۍ کې زما سره په الیکشن کې چې کومه غداري شو ده او خاص کر کوم خلکو کړله، نو هغه ښکاره وو، د هغې جی ای ټي ایم وشوه، هغو ته سزا میلاو نه شوه د اوسه پورې. نو که زه تللی زه به په وخت باندې تللی وای، خو نه، دا زمونږ پارټۍ ده الحمدلله. او انشاءالله کوم ورکران چې په دا پوسټونه ینی او چې باید خفه دي، نو زه هغو ته ډاډګیرنه ورکوم چې داسې څه به نه وي انشاءالله. که موږ څه کوو نو موږ به په یو ځای باندې کوو انشاءالله، په یو ځای به ځو د دې قام د مشرۍ دپاره، د دې قام د خدمت دپاره، د دې قام د سوکالۍ دپاره به یو قدم اخلو. نو هغه به د چا نه پټ پناه نه وي، هغه به داسې نه وي چې موږ به پټه خبره کوو، هغه به زموږ د غونډې ضلې د ټولو ملګرو سره په مشاورت باندې. یوازې زه یو فرد نه یم چې زه به چېرته لاړ شم. الحمدلله ما 16,500 ووټ اخیستی د دې پارټۍ د دې ورکرانو د دېو محنت دی. نو هغه به زه داسې نه ضایع کوم چې هغه به زه دېو پرېږدم او زه به یو طرف ته ځمه. نو دا هم یو پروپاګانډې روانې دي کېږي به. او په دې ضلع کې چې کوم خلک د دې د ترقۍ دپاره کوششتونه کوي، کمې منډې هلې ځلې، د ورسیز لوڼه کمې هلې ځلې کوي، هغو خو دلته د دې سیستم نه دی خبر. نو زه هغو ته خراج تحسین پیش کوم چې هغو هر ټایم چې کوم دی د خپلې علاقې دپاره او د خپل ملک دپاره چې کوم دی، نو هغو برابر خپل ایفرټس کړي دي. هغې زه د سی ایم صاحب نه یو مطالبه بله کوم چې کوم ټوریزم کوم سپارس دي زموږ په دې علاقه کې، چې شینکلی ده، پکې اسکای لینډ دی، کارو ټاپ دی، د نیاک درې رود دی، د جیلاړ چې کوم سر دی د ګمبت ډنډه وته وایي، نور داسې ډېر سرونه دي شینکلی ده، نو د کدی خیلو ټاپ دی. نو زه د سی ایم صاحب نه او زموږ د ټوریزم د کوم ډپارټمنټ چې دی، نو د هغو نه د ټولو دا مطالبه کوم چې دا دې په ټورست پارټس کې شامل کړی شي، کوم روډس چې دي دوی ته دې روډ جوړ شي، او دا ښکلا دې دې دیر ته ورکړی شي. نو دا یو مطالبه ده زما، او زیات څه ویل نه غواړم. انشاءالله بیا به میلاویږو، بیا به میلاویږو. ستاسو ډیره ډیره مننه. واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.